بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د قانون او پټرولیم وزارت د وسپنې پټلۍ ادارې او د افغانستان برېښنا شرکت د مسؤلانو په ګډون د پلاوي په مشرۍ ترکمنستان ته تللی دی. د اسلامي امارت وایند ذبیح الله مجاهد وایي ټاکل شوي چې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له ترکمنستاني چارواکو سره د ډیپلوماټیکو سوداګریزو او اقتصادي مسایلو د پانګونې د جلب په تړاو خبرې وکړي. ښاغلي مجاهد په دې هکله وایي دوی ترکمنستان ته په خپل سفر کې د دواړو هیوادونو په ډیپلوماټیکو او سوداګریزو موضوعګانو به خبرې وکړي او سوداګرو ته د اسانتیاوو د رامنځته کولو او همدارنګه د پانګونې په برخه کې د ترکمنستان پر همکارۍ او ځینو نورو پروژو چې دواړه هیوادونه یې لري هم خبرې وشي او دا سفر به د دواړو هیوادونو لپاره ګټور وي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه د ترکمنستان ته د بهرنیو چارو وزارت د سرپرست په مشرۍ د پلاوي سفر د دواړو هیوادونو د اقتصادي اړیکو د پراختیا په برخه کې مهم ګڼي او ټینګار کوي چې دغه سفر کې باید ترکمنستان د ویزې اخیستو په برخه کې د سوداګرو ستونزو ته هم پام وشي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د عامل پلاوي رئیس میرویس هوتک څرګندوي افغانستان ته هم د سوداګرۍ او هم د ترانزیت له پلوه اهمیت لري. له بده مرغه تر اوسه د سوداګریز پلاوي تبادله ډیره تته ده. بلخوا د سیاسي او اقتصادي چارو ځینې شنونکي دا ډول سفرونه له نورو هیوادونو سره د اسلامي امارت د تعامل او د پراختیا لپاره ګټور ګڼي. د سیاسي چارو شنونکي عبدالحق حماد په دې هکله تلونیوز ته وایي تر اوسه پورې ګڼ شمېر سفرونه شوي دغه هیوادونو ته ترکمنستان، ازبکستان، د منځني اسیا او سویلي اسیا ټولو هیوادونو ته څو د نښلونکو مکرخه چې په پام کې دی هغه د بري حالات ته ورسیږي. پوهنتون استاد ناصر شفق په دې هکله وایي له هر بهرني هیواد سره زموږ راشه درشه اغېزمنه ده خو په هیواد کې د ملي شورا په نشتون کې هر سفر له یو خوانه ولس ته هغسې ډاډ بخلی شي کوم چې د ملي شورا د شتون او له هغې سره د مشورې له لارې څخه اقدام کیږي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې هم د بهرنیو چارو سرپرست ایران او چین ته سفرونه کړي وو او د تهران او بیجینګ له چارواکو سره د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو د پراختیا په تړاو خبرې کړې وي. له ملتیا مو مننه.